ای د ښکلو خلکو ښاره، ته د چا د نظر ښکار شوې. زما خوږه ننګرهاره، ته د چا د نظر ښکار شوې. چا دې لوټ کړې ښکلاګانې ستا رنګین رڼاګانې، په زړګي پرهار پرهاره، ته د چا د نظر ښکار شوې. کور د سولې، کور د امن، کور د ګلو، کور د مینې، وس وزېږې بې انګاره، ته د چا د نظر ښکار شوې. ستا دیرې په اور ستی شوې، ستا حجرې په اور ستی شوې. د نارنج د ګلو هاره، ته د چا د نظر ښکار شوې. د زانګو د تمدن وې، ته مزاله د فرهنګ وې. د افغان د سر دستاره، ته د چا د نظر ښکار شوې. ستا لمن په وینو سره ده، ستا وږمې په لمبو سوي. وینې وینې هره لاره، ته د چا د نظر ښکار شوې. چا سېزلي سره ګلونه په دې ښار کې، خدایه نه ښکاري رنګونه په دې ښار کې. نن یې بیا کوم بل مجنون دی په دار کړی، نن چې بیا دي فریادونه په دې ښار کې. ادیرو کې مو ځای نشته د قبرونو، سر په سر کېږي قتلونه په دې ښار کې. د جنګونو په لمبو کې لولپه زموږ نړۍ شوه، د تیارو په غېږ کې ډوبه د اسمان سپینه سپوږمۍ شوه. دلته ډکې له ازغو کړې رقیبانو د ژوند لارې، د اغیارو په لاسونو مو رخې رخې پګړۍ شوه. بلبلان دي چا وژلي، شنه توتیان دي چا وژلي، په سپرلي سپرلي وطن کې پاڼې پاڼې ګل غوټۍ شوه. اوس د کلي پر بامونو د بنګړیو شړنګا نشته، چې شهیده ای نصرته هره پیغله ملالۍ شو. وخت ستا غمونو ستړی کړی یم، زه ډېرو دردونو ستړی کړی یم. ډکې له ازغو مې د ژوند لارې دي، ژاړم خزانونو ستړی کړی یم. ورک رانه تیارو کې منزلونه دي، تورو ماښامونو ستړی کړی یم. نور مې له خپل ژوند د زړګۍ تور شلو، نور نو کاڼهونو ستړی کړی یم. تا ته مې لاسونه لپه کړي دي، تا ته مې لاسونه لپه کړي دي، نور به جنګونو ستړی کړی یم.